سلامونه پښتنو په فایور باندې ګیګ څنګه کریټ کیږي ملګرو په نن ویډیو کې به تاسو ته ښایم چې څنګه به موږ په فایور باندې یو افیکټیو او پیسې کمانه والا ګیګ کریټ کوو ګیګ څه ته وایي ګیګ یو داسې پلیټ فارم می کوم دی چې فریلانسر خپل سرویسز او خپل سکل ډسپلی کوي او کلاینټ راځي او هغه سرویسز بای کوي او خپل آرډر پلیس کوي ملګرو دا زمون Fiverr Seller Account ته دا زمونږ پروفایل دی دلته نه به مونږه په کریټ ا نیو ګیګ باندې کلیک وکړو چې کله مونږ دا کلیک کوو نو مونږ به یو نیو ګیګ کریټ کوو ګیګ کریټ کول آسان دي خو یو افیکټیو ګیګ کریټ کول هغه ډیر ریسرچ غواړي دلته اوورویو دا بیا پرایسینګ دی description day, requirement day, gallery and publish. Finally موږ خپل gig publish کوو. gig title څه ته وایي؟ د gig title کې به موږ داسې keywords لیکو چې زموږ د gig په فرست پیج باندې رینک شي. نو په دې باندې ما ډېر ریسرچ کړی دی تاسو دپاره ما یو څلور keywords داسې فایند کړي دي کو تاسو په څلورو کې په یو باندې ګیګ کریټ کو نو ان شاء الله تاسو ګیګ با په فرست پیج یا په سیکنډ پیج باندې رینک کیږي چې کله څوک په فایور باندې هغه کیورډ سرچ کوي نو تاسو ګیګ به ورته مخامخ شو کیږي راځي چې تاسو سره هغه څلور کیورډز شیر کوم ما already find کړی دي دادی gig creation keywords first one they find best Instagram influencer for your niche the first keyword they bya second they Instagram influencer research the second keyword they dam khalq search ki ziyad دغشان زمون buyer یا clients the third one هم search کوي او last one چې دی دا هم search کوي سپوز په دی فرست ون باندې زه ګیګ کریټ کول غواړم دا به زه دې ځای نه کاپي کړم اما کاپي کو او زه به لاړ شم الته په آی ویل نه پس په زه دا پیسټ کړم دا مونږ پیسټ کو نو زمونږ کیورډ څه شو آی ویل فایند بیسټ انسټاګرام انفلوئنسر فار یور نیش خپل کلاینټ دپاره تاسو انسټاګرام انفلوئنسر فایند کوئ دا د هغې دپاره مونږ ګیګ کریټ کوو د ګیګ چې کوم کیورډز کریکټر دي هغه به میکزیمم 80 وي قدم دا به څنګه راځي دا وګورئ فایور دی فایور ته زه رالم زه دقه کیورډز دلته په سرچ کې لیکم لکه فایند بیسټ انسټاګرام انفلوئنسر دا وګورئ په دې فرست ون کیورډ باندې 2766 ګیګز کریټ شوي دي دومره سرویسز په خلک آفر کوي مطلب کافي کمپټیشن دی په دې باندې او سرچ هم ډېر دی خلک ډېر سرچ کوي بیا سیکنډ نمبر کیورډ زه رالم انسټاګرام انفلوئنسر ریسرچ دا زه دې ځای نه کاپي کوم او هلته په فایور کې پیسټ کوم دا ما دلته پیسټ کو دا به سرچ کم په دې باندې د هغې نه زیات کمپټیشن دی چې څومره ډېر کمپټیشن یا هغومره زیات یې خلک سرچ کوي بیا تھرډ ون دی انسټاګرام انفلوئنسر مارکیټینګ دا به زه دلته پیسټ کم په دې باندې کمپټیشن ایز کمپیئر ټو ادر ټو کمپټیشن په لږ کم دی لاست ون دی ویلډ انسټاګرام انفلوئنسر دا زه دلته پیسټ کوم په دې باندې کمپټیشن د ټولو نه لو دی کمپټیشن په لو دی خو ډېر کم خلک دا دلته سرچ کوي داسې قسم کیورډ سرچ کوي تاسو په دې فورت ون باندې هم جوړولی شئ ګیګ
او دغه شان په دې ادر 3 باندې هم جوړول شي. سپوز په دې فرست ون باندې جوړوم، په دې باندې زه کریټ کوم، د فرست لیټر زه لګ کیپټل کوم. میکسیمم ما تاسو ته میکسیمم کریکټر به زمون 80 وي، د دې نه باندې ایکسیډ کیږي. کیټګری بیا چون کومونګه زمون کیټګری ډیجیټل مارکیټینګ دی، په ډیجیټل مارکیټینګ کې زمون انفلوئنسر مارکیټینګ دی، او بیا دا زمون سټریټجی اینڈ ریسرچ په دې باندې به کلیک کو. بیا به مونږه پلیټ فارم ټایپ سرچ کو. ګیګ میټا ډیټا چې کومه زمون ټارګټ اډینس په زمون سي زمون به وی بیوټي اینڈ فیشن به وی، او دین علاوه زمون سپورټس اینڈ فټنس کو د دې څه قسم برانډز یا نیش کلاینټس مونږ ته راشي، مونږ ته وایي چې مونږ د پر انفلوئنسر فایند کې نو مونږ باغی د خپل سروسز ورکو. دین علاوه مونږ ادر برانډز یا نیش ته هم خپل سروسز ورکولی شو. خو زیاتر خلک دا خوښوي او داسې قسم برانډز کنټیکټ کوي. سرچ ټیګز څه شي وي؟ دا هم داسې کیورډز وي چې کله هغه څوک فایور کې سرچ کوي نو ستاسو څنګه چې یوټیوب چینل په سرچ کې راځي هغې دپاره خپل کیورډز پکار وي، دغه شان د فایور دپاره هم دا کیورډز پکار وي. دا ما په دې باندې پوره ریسرچ کړی دی او ما موست سرچیبل کیورډز چې هغه تقریبا هر یو بیسټ فایور سیلر چې کوم دی سکسسفل فایور سیلر دی هغوی دا په خپل ګیګز کې انکلوډ کړی دي. نو هغه ما په دې ریسرچ کړی دی او هغه ما تاسو سره دلته شیر کړی دي. دا چې زه کله انټر کوم میکسیمم 5 ټیګز مونږ دلته انټر کولی شو. دا ټیګز ما څنګه فایند کړی زه تاسو ته اوس باقاعده د دې میتھډ ښایم. د دې میتھډ زه اوس تاسو ته ښایم. دا به سیو اینډ کنټینیو کو. را به شو دلته فایور د فایور کې به دا فرست ون چې کوم ټیګ دی هغه به هغه ځای نه کاپي کو او دلته به پیسټ کو. فایند بیس انسټاګرام انفلوئنسر را به شو دا فرست ون به کلیک کو. دا فایور ما اوپن کو. دا یو ګیګ دی، دا یو کس دا وګورئ. د دې اینډ ته چې زه راشم دی به دلته خپل ټیګز ورکړي وي. اینډ کې به د دوی ټیګز لازمي وي. تاسو ته ښکاري ریلیټډ ټیګز. نو کله چې دغه شان زه یو بل ګیګز اوپن کوم، د دې چې اینډ ته زه راشم نو دوی به خپل ټیګز منشن کړي وي. نو چې څومره کم ټیګز ریپیټډلی او فریکوینټلی فایور سیلرز چې کوم بیسټ فایور سیلر دی هغوی ایډ کړي دي هغه به موږ دلته نه ایډ کو. دغه شان 15 سیلرز چې کوم دي د هغې ګیګز تاسو اوپن کولی شئ او هغې نه تاسو بیسټ 5 چې موسټ کامن 5 دي هغه تاسو دلته چناو کولی شئ او سیو کولی شئ. دا مونږه سیو اینډ کنټینیو ورکو. دین علاوه تاسو بل میتھډ هم دې لپاره اپلای کولی شئ. لکه فایور کې تاسو انسټاګرام انفلوئنسر ولیکئ، دې نه لاندې څومره کیورډز تاسو سره منشن کیږي سجیسټډ کیورډ دا ستاسو ټیګز دي. دا تاسو خپل دلته نه سیو کولی شئ او کنټینیو کولی شئ. سیو اینڈ کنټینیو. بیا پرایسنګ ته راځو. پرایسنګ څه ته وایي؟ پرایسنګ دې ته وایي چې زه ډفرنٹ پیکیجز آفر کوم خپل بایر ته یا خپل کلاینټ ته. لکه لومبي پیکیج ته ما خپل نوم ورکړی سلور، بل ته مې ګولډن ورکړل، بل ته مې ډایمنډ ورکړل. سلور کې زه څه کوم؟ زه چې کله 5 انفلوئنسر فایند کوم هغې دپاره د خپل بایر دپاره نو زه به $5 چارج کوم هغه نه. سپوز دا سلور چې کوم پیکیج دی زما د پرایسنګ هغه زه دلته نه دغه شان زه لیکم سلور، بیا ګولډن او بیا ډایمنډ. د سلور چې کوم ما پیکیج لیکلی دی ریټ کړی دی هغه زه دلته نه کاپي هغه ځای نه کاپي کوم. ما ځان ته په مایکروسافټ ورډ کې ریټ کړی او زه دلته پیسټ کوم. دغه شان د ګولډن لپاره ان کیس کو زه 10 انفلوئنسر فایند کوم د خپل کلاینټ لپاره نو زه به دومره $ډالرز چارج کوم. کو زه 20 انفلوئنسر فایند کوم نو زه به څومره $ډالرز بیا چارج کوم. ډیلیوري ټایم به زما سي میکسیمم 5 انفلوئنسر خو ټول د 10 منټو کار دی. دا موږ په 1 ډے کې هغې ته
او معلومولی شو دا نور په 2 days کې معلومیږي او دا 20-30 چې معلومیږي په 3 days کې معلومیږي. بیا زمونږ دلته تاسو ولیدل چې ما تاسو ته الریډي وویل چې 5 انفلوئنسرز فایند کوم او زه په $5 کې فایند کوم، دغه 10 چې فایند کوم او په $10 کې او 20 چې فایند کوم په $20 کې. دا به موږ سیو کو دي زینا سیو اینڈ کنټینیو. اوس راځو ډسکرپشن ته. ډسکرپشن کې څه وی؟ ډسکرپشن کې موږ د خپل ګیګز باره کې پوره ډیټیل لیکو چې زما څه ایکسپیرینس دی او دا سرویسز ما کم کم ځای کې ورکړي او زه به تاسو ته په خپل سرویسز کې څه انکلوډ کوم، زما سرویسز کې به څه وي. نو دا ډسکرپشن ما خو الریډي لیکلی دی، ما په دې پوره ریسرچ کړی باقاعده. دا تاسو دلته نه منشن کولی هم شئ چې کوم امپورټنټ پارټس دي د دې ډسکرپشن تاسو دلته بولډ کولی شئ، په دې باندې منشن کولی شئ، رڼا پې اچولی شئ یا ایټالیک کولی شئ. خو تاسو به دا څنګه فایند کوئ ډسکرپشن؟ د دې انتهایی اسانه طریقه زه تاسو ته ښیم. کو تاسو ته خپل ډسکرپشن نه درځي او تاسو د چا نه کاپي کوئ، نو دا تاسو به راشئ فایور ته. فایور کې به یو خو چې کوم سیلرز دي د هغوی ډسکرپشن ته به راشئ. لکه دا اوس ما یو ګیګ اوپن کو دی، یو بیسټ سیلر، دا د هغه ګیګ ډسکرپشن دی. دې ځای نه دا کاپي کې او ځان سره رف کې سیو کې. دغه شان بل اوپن کې هغه دې ځای نه کاپي کې او رف کې هغه سیو کې ځان سره. د دې نه آیډیا والی چې کوم انګلیش دوی یوز کړی دی، کوم ټرمینال دوی یوز کړی، هغه تاسو لږ د هغې سینونیم ولیکئ یا هغه تاسو لږ چینجز پکې راولئ چې سیم ایگزیکټ داسې نه وي که نه. بیا فایور هغه دغه کوي، کاپی رایټس پې راځي څنګه چې په یوټیوب راځي. بیا ریکوایرمنټ ته راځو، هغه مونږ وکړو ډسکرپشن تاسو میتھډ زده کړو. ریکوایرمنټ کې به څه وي؟ دلته به مونږ خپل کوېسچن ایډ کړو. لکه زمونږ د بایر زمونږ نه فریکوینټلی کوېسچن یې کولی شي که نه، کم کوېسچن یې کولی شي، تاسو ځان ته رایټ کړئ او د هغې انسر ولیکئ. بیا ریکوایرمنټ کې زمونږ څه راځي؟ ریکوایرمنټ کې لکه تا نه بایر څه غواړي یا ته د بایر نه څه غواړي. نو زه بایر نه دا غواړم چې ما ته به بریف آیډیا راکړي د خپل ټارګیټ لوکیشن که نه، یا د نیش باره کې او د فالوورز باره کې. زه دلته سیو کړم، هغه ته به دا میسیج ځي چې کله هغه ما ته آرډر پلیس کوي او ما ته الریډي د دې جواب راکوي. بیا ګیلري ته به راشو. ګیلري کې به دلته مونږ د خپل فایور پروفایل اپډیټ کړو. دلته به یو خپل پکچر کلیک کړو، لاړ به شو خپل ګیلري ته. په فایور دپاره پکچر اپلوډ کول او د فایور دپاره پکچر سایز سوي، په دې باندې انشاءالله یو نیکسټ ویډیو کوو. بیا دا به سیو کړو. دا زمونږ ګیلري مو اوس پبلش کوو که نه. پبلش کولو نه مخکې تاسو ته یو 2 آپشن راځي، یس نو. کو تاسو یو ایس پرسن یا نو تاسو به یس ورکړئ، کو یو ایس نه تاسو به نو ورکړئ. مونږ یو ایس نه یو نو مونږ به نو ته کلیک کړو، دا به ټیک کړو. نو باندې به زه ټیک کړم او دا به سیو کړم. ډن، یو آر ډن. اوس په پبلش ګیګ باندې کلیک کړو. دا وګورئ زمونږ ګیګ آلموسټ ډن شو، زمونږ ګیګ جوړ شو. دا دې ځای نه تاسو کاپي کولی شئ. دا وګورئ زمونږ ګیګ به مونږ ته داسې ښکاري. دا چې مونږ کلیک کړو دا زمونږ د ګیګ ټایټل دی، فایند بیسټ انسټاګرام انفلوئنسر فار یور نیش. دا په امپریشن دی، لاسو چا امپریشن په نشته نه په چا کلیک کړی دی. دا هوس مونږ کریټ کړو. آرډرز په چا نه دی پلیس کړی، نه مونږ نه چا آرډر کینسل کړی دی. دا به نور چاته څنګه ښکاري، زمونږ کلاینټ ته به څنګه ښکاري. دا وګورئ زمونږ کلاینټ ته به داسې ښکاري. دا زمونږ هغه سیلور او سټینډرډ او پریمیم پیکیج دي که نه، مونږ چې کوم شو کړو. دې نه علاوه زمونږ هغه ټایټل دی او هغه پکچر دی چې کوم موږ اپلوډ کړو. بیا لاندې راشو، زمونږ ډسکرپشن به مونږ ته ښکاري. دا وګورئ اباؤټ دس ګیګ، دا هغه ډسکرپشن دی چې کوم مونږ رایټ کړو، کوم سروسز مونږ آفر کوو او هغه ریکوایرمنټس پکې هم دي، هغه نوٹ په شکل کې دي. دا زمونږ ډیټیل دی، دا پرایسینګ پیکیجز دی او ریلیټډ ټیکس دی، کوم ټیکس چې مونږ لګولي. لکه کو تاسو سرچ کوئ نو انشاءالله زمونږ ګیګ بورډ ته په ټاپ کې راځي. دا اوس دې ځای نه مونږ شیر کولی شو، خلکو سره شیر کولی شو خپل ګیګ.